الحمد لله رب العالمين ولعاقبة للمتقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى صدق الله العظيم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم عنایت اللہ خان صاحب نائب امیر جماعت اسلامی خیبر پختونخوا جناب اعزاز الملک افکاری سے چیئرمین جے آئی یو لوور گیم جناب صدیق الرحمن پراچا صاحب صدر جے آئی یو خیبر پختونخوا حفیظ اللہ خاک صاحب سے سیکرٹری جنرل جے آئی یو خیبر پختونخوا فاروق حمید اللہ سے صدر جے آئی یو لوور گیم مشتاق احمد خان سے سیکرٹری جنرل جے آئی یو لوور گیم نائب صدور تحصیل صدور ویسی صدور کابینہ اوزما ندی لوور دل صحافی برادری سر تعلق لرون کے صحافیان رونو زوانانو دیر خیستا دی جوش و دی جذبی خبری اشوالی زو در طولنا محق فاروق حمید اللہ سے مشتاق احمد خان سے ذلی کابینہ تحصیل کابینہ ویسی صدور و کابینی آگیتا خراج تحصیل پیش کن پہ یوں پر پور او کامیاب انقلابی یوت کنونشن بانجا اور انشاءاللہ دے یوت کافلہ دے یوت کاروان روان اشولا اور دا کافلہ دا کاروان خپل منزل اسلامی انقلاب تبرسی دا غینا مخ کے انشاءاللہ پہ یوں منزل بنانے ہو دی عزیزانو زوانان زمونگا اصل دولت تے اور سمجھے نیت اللہ خان سے ابتاسوتا ہوئے دنیا کی کو پولیٹیکل چینج راغلے دے سوشل چینج راغلے دے انسٹیٹیوشنل چینج راغلے دے اکنومیکل چینج راغلے دے دتاکی چینج ڈرائیورز یوت دی یوت تاسوی ہے پولیٹیکل چینج انسٹیٹیوشنل چینج اکنومیکل چینج سوشل چینج دادا زوان کو قوت و طاقت پاندی پا ملکنو کی و پا خطو کی و پا منطقو کی راغلے دے تاسو ڈرائیورز یہ خوش قسمتی دادا چی زمون پا پاکستان کی دا چینج دا انقلاب دا ڈرائیورز 64% تھی 64% پاپولیشن دا پاکستان 64% آبادی بلو 30 دا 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 پاکستان پا ہسٹری کی پرمپیزل پا آبادے کی دمرا لوئی تعداد دزوانان دے لکنن سوا 64% اور دا تعداد پا دا 2050 پوری دا 2050 پوری تاسو 64% دیئے دا 2050 پوری تاسو اکثریت دے دا 2050 پوری میجورٹی دے یوت تا دا 2050 پوری دے پاکستان کی دے چینج ہو دے انقلاب ڈرائیورز دا بتاسو یہ دے انقلاب چابی بستاسو پلاس کی دے انقلاب چابی بستاسو پجیب کی پرتائی دا دا اللہ تعالیٰ یو دلوے نعمت دے دا دا پاکستان دا مادنیاتو نلوے دولت دے دا دا پاکستان دا میزائل ٹیکنالوجی نلوے دولت تے دا دا پاکستان دا نیوکلیئر صلاحیت نلوے دولت تے دا دا پاکستان دا ملیٹری ہارڈویئر نا دا آخر نا انوے دولت تے دا دی وے دولت حفاظت کل اور دا پکار راوستل دی دا پارا منجے آیود چوڑ کرے انشاءاللہ دا پاکستان 64% یود پا دا چی آیود دا جنڈے لانگی دا چی آیود پا پلیٹ فارم باندی دا چی آیود پا تنظیم کے دا پاکستان دا ترقی دا پارا پرمختب دا پارا اور دا پاکستان دا اولس دا خدمت دا پارا اور دا پاکستان دا حفاظت و دا عزت و دا وقار دا پارا انشاءاللہ استعمال ہو دا پاکستان سپایان پا دی یوت نا جوڑا ہو دا اسلام سپایان پا دی یوت نا جوڑا ہو اور دا دی یوت دا قوت و طاقت پا ذریعہ با پاکستان دا امریکی ایجنٹان نا دوکباز نا فرانڈیان نا داخل انشاءاللہ خلاص ہو اور صفا اور دیانتار و امین قیدت پورتور کو روح دس بانان اسلام سرمرگتیا زبانان اوکرا دے اسلام انقلاب راگا پیغمبر علیہ السلام سرمرگتیا اوکرا تاریخ پا کتابونو کرا دی چہ ہجرت حق شکل مسلمانان اوکرا مشرکین مکور پسی او سفارت لے گا دے نجاشی دربار تا چہ دا خلق راو لے آگا دے مشرکین مکہ وفد او سفارت چلار دے نجاشی دربار تا او اگی ال تخپل کیس پیش کرن نجاشی پر دربار کی نو پا اخپل تقریر کی او پا اخپل کیس کی اگی دو صحابوں پر بارکی ہوئی غلمان سفہاؤن
یو سو کم اکل زوانان زمون دا وطن نرا تختی دلی دی دی حبشا تا ستاسو دی وطن تا غلمان سپهاو یو سو کم اکل زوانان او اغا انقلابیان دی اغی زمون دا دینم نماری او ستاسو دینم نماری اگه اسلام خبره کئی، ده قرآن خبره کئی، ده توحید خبره کئی خپل پیغمبر بانده ایمان خبره کئی، ده مونتا واپس که برون ده زوانانو، ده کمک زوانان چه ورطا مشرکی نما کوی اگه زوانانو چه کمک پر خپل ثابت که نلات و منات و عزا و حبل ابو جهل، ابو لهب و کیسر و کسرا ده اغی نظام نیست و نابود شو و کلمت الله هی الولیا او ده اسلام و ده الله اکبر و ده کلمه درنا و طول دنیا کی چه تشوا داستاسو تاریخی طاقت دی دکه کار مونږ د ځوان نه اخیستل غواړو د دې دپاره عزیزانو مونږ یوت جوړ کړی دی موجوده حکومت یو ناکام حکومت دی یو نا اهل حکومت دی دې حکومت قوم سره فراډ وکړو دوکې وکړله فریب یې وکړو او په خپله وی چې مونږ یوټن واخیستل وروڼو څومره پیمانې چې د حکومت د ناپولو دپاره دي هغه ټولې پیمانې په چغو چغو دا خبرې کوي چې څوارلس میاشتې کې دا حکومت د نالایقۍ د نااهلۍ ریکارډ جوړ کړی دی او د خپلو ټولو وعدو نه داوو نه نارو نه منشور نه د هغې نه یوټرن اخیستی دی او قوم سره یې دوکا فریب او فراډ کړی دی دا د څوارلسو میاشتو د دې حکومت تاریخ دی لومړۍ پیمانه د اکانومي معیشت تاسو وګورئ دا حکومت چې راغی پاکستان باندې قرضه وه 30,000 ارب روپۍ یو کال کې پاکستان باندې قرضه 30,000 ارب نه 40,000 ارب روپو ته ورسېده 40,000 ارب روپو ته دا حکومت چې راغی په لومړي کال کې 3,443 ارب روپو پاکستان خساره وکړه په یو کال کې دا دومره لویه مالیاتي خساره ده چې د 1979 نه تر 2019 پورې څلوېښتو کالو کې دا ریکارډ دی په یو کال کې تقریبا 3,500 ارب روپو مالیاتی خساره روڼو دا حکومت په یو کال کې ګروت ریټ دا د پاکستان 2.3% د افغانستان نه هم د پاکستان شرعي نمو شرعي ترقي ګروت ریټ دا لاندې وغورځېده مهنګایي ده چغې د خلکو نه وېستلې یو سونامي ده یو عذاب دی چې د کراچۍ نه تر چتراله پورې د ګرانۍ په کوم باندې مسلط دی پټرول ډیزل ګیس بجلی ادویات چای چینی اوړه غوړي ریچې دالونه دا د قوم د وس نه وسپار دی چې د خپل کور خرچه وچلوي او خپل نغارې ګرم وساتي بدترین قسمه ګرانۍ هر هفته کې په کوم باندې یو نوی ټکس لګوي او نوی د ګرانۍ یو سیلاب راځي وروڼو دې وخت کې د پاکستان معیشت په وینټیلیټر دی د پاکستان اکانومي آی سی یو کې ده د پاکستان معیشت په زنکدن په حالت کې دی قریب المرګ دی او دا حکومت دومره نااهله دی چې هغه ورځ د پاکستان صنعتکار تاجران او بینکار راغونډ شو او آر وی چیف په جرګه لاړ پرون نه بله ورځ 5.5 ګڼټې جی ایچ کیو کې آر وی چیف سره ملاقات وکړو او آر وی چیف د حکومت د خوږه ونیوه او داسې یو طرف ته د حکومت کې نه بل طرف ته تاجران او دکانداران او بینکران او صنعتکار کینن او هغې ته هغه تاجران او صنعتکار ورته جوله وغوړوله چې کاروبارونه بند شو مارکیټونه بند شو کارخانې بند شوې صنعت ختم شو روزګار ختم شو آرمی چیف ته جرګه وکړله چې د حکومت ته ووایي چې د خدای رسول خاطر کا په دې قوم باندې په دې تاجر طبقه باندې په دې مرګ باندې په دې باندې رحم وکړي دا خو روڼو حکومت دی نن د دې د لاس سره پاکستان اکانومي دا تباه او برباده شوه او په کروڼو خلک دا د غربت د کرښې نه لاندې دا په دې یو کال کې لاړه او وروڼو دې سره تاسو وګورئ احتساب به وي کوم زه پوښتنه کوم یو کال کې څومره پیسې هغه سوات وزیر چې دی مراد سعید هغه به وي په لومړۍ میاشت کې به 240 ډالره راشي 100 ډالره به چې د چا نه مقرض اخیستې دی د هغوی په دې مخ به ورولو او 100 ډالره به په کوم لګو او بیا سوات کې دا اعلان کو چې د بار نه به خلک راځي نوکری به کوي او په سوات کې به ځان له کفیل ګوري کفیل به ورته نه ملاویږي زه ورته وایم منسټر صاحب هغه کفیل له کم ځای دی د خلکو دې خو بیړه ورکړې ده د کاروبار خو دې بیړه ورکړې ده احتساب نشته دی اوس پهې 200 ډالره نشته پرون د اف بی آر د چیرمن شبرزیدی بیان دی چې
چې دا دو سوار بڑھالی داس خبر ودا نشتره داشتره خدا چې چا پټی کړی دا تاسو اوس په کابینه کې ناشته دا چې چا پټی کړی دا تاسو د حکومت په سب کې ناشته دا دو سوار بڑھالی دا د کوم په سیدی دا ودا کړو تیخت دیو کړو هغه خلود دې په خپل سپرو کې زهر کو دا دو سوار ارب ډالر ما جماعت اسلامی انشاءاللہ دا بردن دی پاکستان تروری رو احتساب نشتا فراد دے فراد میرا چور زندہ بار اپوزیشن کا چور مردہ بار دا چیف جسٹس آف پاکستان آگر اس اخباری بیان ورک تقریر ہو چی پاکستان کی احتساب دا پولیٹیکل انجینئرنگ اور دا پولیٹیکل منیجمنٹ دا پار استعمالی کی دا حکومت پا مخبانی سپیڑا دا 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 حکومت پا مخبانی سپیڑا دا دا پاناما 435 غلو اگر اس خب پکلار ناستی میگا کرپشن سکینڈل دنے اگر پالمارو کی بندی اگر فائلنا اس قسم پیسی چی دا کم خلا دا کم دولت کیوں شو آدھی حکومت پر پس راو نرد اور دا کرن اگر کرپشن خو بیارٹی دا دا 40 عرب نا 100 عرب تا دا بیارٹی خبر آورا سیدا اور اس چی دا باروی روان دی نا اگر از اخبار کارٹون ور کرو چی اس پا پیخور کے خلق پا کشتو کی گرزی دا بی آر ٹی نے لاسا پیخور غرق شو تباہ شو اور دا کرپشن دا ٹورن لوئے کیس دا کرپشن دا ٹورن لوئے خزانہ دا بی آر ٹی را چی دی موجود حکومت پاگے کی کرپشن کرے رو دا صورتیان دا دا پروٹوکول کلچر دے وزیر اعظم با دا خبر کولا چی دا پلانکی ملک وزیر اعظم پا سیکل باندے خپل آفیس تزی دفتر تزی وزیران پا سیکل و پیادہ باندے وزیر اعظم سے پدے سوار لس میاشتو کہ ہمون تو نلی دے چیتا پا سیکل وانے خپل دفتر آغا سیکل سشستا آغا آ سیکل سشو ہیلیکاپٹر وزیر اعظم ہم استعمالی ہیلیکاپٹر گورنر ہم استعمالی ہیلیکاپٹر وزیر اعلیٰگان ہم استعمالی اور دمرا بے دردے سر استعمالی چی او غریب سڑی با خپل چنچی دمرا پی بے دردے نے استعمالی لکا وزیر اعظم ہم گورنر ہم وزیر اعلیٰ چی دا کون پا خزانہ بانی دا کون ہیلیکاپٹر سنگا استعمالی 215 کسان دا دا وزیر اعظم پا ذاتی کور بنی گالا باندے دا پولیس والا ولار دی اتا پہ موبائل سکوارڈ دی 2 لس پہ موٹر سیکل رائیڈر سکوارڈ دی اور 215 پہ پولیس اہلکار دی پا خالی کور باندے چی پاگے کی یو آگا پر نیچر دے اور دویم پا کی داغس پہ شیرو اسی دی دا شیرو دا پارا دا شیرو دا حفاظت دا پارا دا قوم دا خزانی نا 215 پولیس اہلکار دا پا بنی گالا باندے ولار دی داغا پروٹوکول کلچر بتا ختمو فراڈ دوکا یو ٹرن دا دی قوم سرا دا دی حکومتو کو اور رو دی سرا سرا دا گوڈ گورننس دا ازان ہوئی بیڈ گورننس اور بیڈ گورننس دا نو گورننس دا حکومت پتر لگی چی حکومت نمشیشتا دا کنشتا رے یوی گوڈ گورننس آپ سوال نہیں پیدا یوی بیڈ گورننس چیزا حکومت شتا رے ہو خراب دے یوی نو گورننس دل تر سر دا حکومت نشتا رے زب پختنا کون دا نکی بلا مسود کاتر ولی گرفتار نشو زب پختنا کون دا ایس پی تاہر داور کاتر ولی گرفتار نشو زب پختنا کون دا مولانا سمیل حق شہید کاتر ولی گرفتار نشو زب پختنا کون دا ساہیوان دا ماشومانو مور اپنار چی داغی پا جولا کی قتل کرشو داغی کاتلان ولی گرفتار نشو زب پختنا کون زماغ ماشومان بچی پا کسور کے چرچا سٹ باگتے چرچا دملا تیر باگتے بیزتی ہو شولا رائی پی ہو شو اندامون ٹکڑی ٹکڑی ہو شو داغی کاتلان تا سزا ولی نمیلاوی کی نشتر گوڈ گورننس بیڈ گورنر نم نشتر نو گورننس دے رو کدا حکومتو نو خلق بارمی چیپ تا تو اخبر مسالی بے ورطا بیان ہو لے او دل تا ماتا انہیت اللہ خان ہوئے او پراچا سے بھوم ہوئے چی پا 2018 کی دوکشو دیر خلق خیر پا 2023 کی برا کی دوکشی بھی نہیں دا دیر خلق پا 2002 کی مونگ سرو پا 2013 کی مونگ سرو 2018 کی مونگ سرو دا خو دا قاسم سوری چی ڈپٹی سپیکرو اگر دی سیٹ شو نزے او پختنہ کوما ایک بات پوچھو مارو گے تو نہیں فوجیوں کی موجود کی میں 52,000 جالی ووٹ کیسے پول کیے گئے
که با جنم هم اگر موجودو بارم موجودو و دنم موجودو نو دو پنزو سر جالی و بنا دا پا یو حلقه که سنگ پول شو دا دیر خلق و سر سیاده دا استبلشمنت داره دا دیر خلق پرون مونگ سرو نر مونگ سره ده سبا مونگ سره دا خو جالی و کمرانان دی زخو ده پوچانم هم اگر تا هم پوچانم هم اگر تا سپیره لگ لرشه زور تیار است بیت پرچا و پریدم داره کم کام چولی نه آنی. Islami. تا ځوانان به روزګار کړو تا د ریټایرمنت عمر د 60 سال نو چت کا 63 سال لیکو په کاردار چې ریټایرمنت عمر تا د 60 سال نو 50 سال کړو چې خلک ریټایر کېده او ځوانان پرتی کېدل تا خو ځوانان سره دښمنی وکړه او آینده په ځکه کې به زما ځوان په خیبر پښتونخوا کې نشي پرتی کېده ځوانان سره دې افراد وکړه تا وی چې ځوان په سیاست کې مقاور کوم نو زه پښتنه کوم د پرویز خټک د کور نه 15 کسان په قومي او په صوبایي اسمبلی کې ولې ناستی ولې ناستی ام پی ا دی دی ام ان ا دی دی وزیر دی دی سړی ام پی ا دی دی ښځه ام پی ا دی دی هغه لوډا کورې بیا مسلط کړو ځوانانو سره فراډ وکړه فراډ وکړه ځوانانو سره او د ځوانانو جذباتي استحصال وکړه تا وی چې زه به په جنګله بس باندې نه لګوم تبا پا تعلیم علمان پا تعلیم خرچ کن 28% تعلیم بجٹ کم کر دے 28% بڑنگی بجٹ کے 21% صحت بجٹ کم کر دے دا صحت دا پارا پیسی نشتا دا تعلیم دا پارا پیسی نشتا دا زوان دا پارا نوکری نشتا او دا زوان پا نمبان دیتا پا دی وطن کی سیاست کر دے او ڈاکٹرانو سر دلتا ظلم کی اگر اس ڈاکٹرانو احتجاج دار ڈاکٹرانو حق دے دادا کی کانسٹیٹیوشنل رائٹ تے دادا کی فنڈامنٹل رائٹ تے چاگی میں احتجاج کئی دے بانے چکم تشدد چھو دے دا ڈے لائٹ رو بھی لیا بابا فنڈامنٹل رائٹ بانے دا بنیادی حقوق بانے دن دہارے ڈاکھلا درز رانا ڈاکھلا زر ڈاکٹرانو سر مرستا کوما زر دی تشدد مزمت کوما زر ڈاکٹرانو دو مطالبات و حمایت کوما او زر حکومت تداویم او ڈاکٹران تم دائم زه ډاکټرانو تنظیمانو ته هم دي چې کوم ګرینډ الائنس دی ډاکټرز ګرینډ الائنس دی بی جی ګرینډ ډاکټر جوړي هغې ته دا خبره کوم چې آینده چې تاسو مظاهره کوئ ما ته به درې ورځې مخکې وایې درې ورځې به ما ته مخکې وایې تاسو به مظاهره کوئ چار چاپیره به ستاسو نه د جی آی یو ځوانان وي او زه د پېښور پولیس نه کوه تړونه چې دوی سم راځي ډاکټرانو کم ڈاکٹر باندې چې چا لاس چت کا هغه لاس په زما مات کما به پری کم د ډاکټرانو حفاظت په زما پاکستاني ځای یو ته ان شاء الله رو ځوانان سره دا فراډ دی حکومت کو یونیورسيټي زموږ په مالی خساره کې روانې دي مالی بحران کې روانې دي 76 لاکھ ځوانان ډرګ اډیکټس 76 لاکھ شپږو یا لاکھ ځوانان نشیان دي چرسکی پوڈرسکی او دے سر سر دا آئیس نشکی او دا دا نشی اڑیا چا تا مالی نیدی ما اگر اس پہ خبر کی ہوئے دا خیبر زلی پشاک اس کی دا آئیس چوڑو را فیکٹری دی فیکٹری کہ حکومت تا نی مالی نی زیور تر دی سٹیج نا خیما دا پہ خبر خوا کی خیبر زلی را دا آگی علاقہ دا شاک اس پشاک اس کی دا آئیس چوڑو را فیکٹری دی ز حکومت تا وارنگ ورکوم چې دا زمون د ځوانانو د قتل فیکټری د قتل فیکټری د آیس فیکټری د آیس نشي دا فیکټری بند کې کدا مو بند نه کړي مونږ به په خپل مارچ کو په زور به دا فیکټری مولو او د قتل د امر په ځای ختمو ان شاء الله رو دا فراډ چې ځوانانو سره وشو او د کشمیر هیرو جوړیږي رو تواش پیتا رزیو شو پہا ساٹھ رزیو شو دا کشمیر دا مسلمانان آلتا کرفیو دا آلتا مارشا اللہ دا آلتا جنسائیت دے آلتا نصر کشی دا آلتا ہولوکاست دے
at your human tragedy. Padiba and the Pan Tahira, Padiba the Ministry International, Padiba the Genocide White, Padiba the Amnesty Tour to Mutafiti, your Holocaust, your genocide, your human tragedy, your Insani Alimia Altera, Toshpe Tarazio Shwe, Wazir Azam Sef, Sivai, the Takrida, the Tweetna, Alama Belkar Medicare, Wazir Azam Sef, Tasara Hokavide, Tasara Hokastide, Tasara Hoshahinde, Tasara Hotara Kapoche, Tasara Hotam Bombe, the Mum the Twitter, the Takrir, the Para Kondagal Tanelegale, Twitter, Takrir Homa the Kom, Awamke, the Wazir Azam Kardade, Chatala Kapoche Stimarki, Missile Technology Stimarki, Aslaha Stimarki, our Toshpe Tarazi, Jizama Moro Horpa in Tizarda. رونه د کشمیر وزیر اعظم اگر اسلام آباد کې دا خبر وکړه چې د کشمیر باندې خويندې سار وختي دروازې او کړکی کولاو کی او بار ګوري چې پاکستان فوج براغلی په چوک کې بولاړي د کشمیر وزیر اعظم اگر اسلام آباد کې دا خبر وکړه چې د پاکستان کمرانانو تاسو د دې انتظار کوي چې اخیری کشمیری مرشي نو بیا به اقدام کوي بیا به اقدام کوي زه وزیر اعظم ته وایم وزیر اعظم صاحب ٹویٹ دے دے رکو وزیر اعظم صاحب تقریر دے دے رکو او زنی خلق پکی وی دا وزیر اعظم پا تقریر بان تنقید کل ٹک ندی وی تقریر کی خلیر کمالی دا نجاشی پر دربار کی وی جعفر تیارم تقریر کرو ای دا افسوس خبرہ دیر افسوس را پا دیر آشی جعفر تیار دا نجاشی پر دربار کی چی تقریر کرو نہ دا آغا تقریر دا مخ کے اسلام اعلان دا مشرکین مکہ پا مخ کے کڑے دا لات او دا منات او دا عزہ او دا حبر او دا آغا وقت دا ٹرمپ دا ابو جہل پا مخ کے دا کلمی اعلان کرے دا آغا وقت دا ابو لہب دا مودی پا مخ کے دا کلمی اعلان کرے او بے حبشی تا ہجرت کرے او چکل آغا تقریروں کو دا آغا تقریر دا پس واپس مدینی تر آگے جنگ موتا کی شریک شو کمانڈے کو او پہ جنگ موتا کی شہید شو دا آگے تقریر خطورا کمالو چی دا آگے تقریر پر نتیجہ کے دا نجاشی آگے اسلام قبول کرو دالا سن تقریر دا وزیر اعظم پاکوائے متحدہ کی چی نتینا مخ کی سشتا دے نتینا روستا سشتا دے دا دے دا جاپر تیار تقریر سرا نسا نسبت شتا دے نسا تعلق شتا دے نسا موازن شتا دے تش تقریر دا اور پریف دا کوم نتسلیمائی روم زر حکومت کا سوال کو مودی اور دہشتگرد دے مودی دائیو ٹررسٹ دے مودی فاشست دے آر ایس ایس یو دہشتگرد تنظیم دے بی جے پی یو دہشتگرد تنظیم دا داد گجرات کسائی وست کشمیر کسائی دے زب مختلف کون تاسو پہ یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹ کونسل کے ولے قرارداد دے ہندوستان خلاف پیش نکا ولے وہی دی پیشنکو وزیر آزم سے باغر ازوئی پرونی دا خبر کرنے نا اخباراتو کرا گلی دا وہی چی سوک لائن آف کانٹرول طرف تزی دا با دا مودی مل گری زستاسو نا پختنا کن کشمیر کے زمان مور و خور انتظار کئی زمان بچی و بڑاگان انتظار کئی زمان پا کلمی شریک رونا انتظار کئی دا ذات کشمیر وزیر آزم وئی چی غیصار کرتی و دروازی کلان کی و دا پاکستان پولج گوری دا ذات کشمیر وزیر اعظم ہوئی ستاسو دا آخری کشمیر دا مرگ انتظار کرے چنزے آغا دا پارچے و پاکستانے لائن آف کانٹرول طرف تزی ندا با دا کشمیر جہاد دا سپورٹ ہور کئی کمودی با سپورٹ ہور کئی ستاسو دا مختلقو دا با جہاد دا سپورٹ ہور کئی او سوک چا دا لائن آف کانٹرول نا پاکستانیان منی کئی دے با دا چا مر گئی دے با دا مودی مر گئی غدار ہے غدار ہے غدار ہے غدار ہے رونو لا سجد کے وعدوں کے ممبتو اللہ آپ کنٹرول طرف تا مارچ کو انشاءاللہ اے دیرو جانو اے دیرو جانو 2200 کسان ستاسل نے نوے تیرنا 1943 کی شہیدان شہیدی چھے کبرونا اڈو کے وشم پسری نگر کی پراتلی منباہ اڈو کو پسے آگے کبرون پسے یہ سن کیا سری نگر تزو اور لائر آپ کا انتوان تو ناستو انشاءاللہ نبائی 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 روم زب اختنا کو پہ یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹ کونسل کے
ده اندیا خلاف قرارداد پوری پیش نشو زپخته نا کوما چتا تروس پوری پاکستان آباد کی ده اندیا سفارتخانه ولی نه بند کړی اچ ځانت د کشمیر سفیر وای اچ ځانت د کشمیر امبیسډر وای د اسلام آباد په پاکه خوره باندې د مودی سفارتخانه چې د گجرات د مسلمانانو قاتل د کشمیر د مسلمانانو قاتل دهشت گرد ده هغه سفارتخانه تر اوسه پورې تا ولې کولاو پرېښی ده زه پوښتنه کوم د پاکستان په خاوره باندې د هندوستان تجارت افغانستان سره تر اوسه پورې ولې روان دی د دې درې سوالونو جوابونه دا د پاکستان اولس غواړي دا د جی آی یو لور تیر د دې کنوینشن شرکا او ځوانان غواړي یو ان ایچ سی آر کې دی قرارداد ولې د انډیا خلاف پیش نه کړو سفارتخانه د انډیا ولې په اسلام آباد کې نه بند کړی افغانستان سره د انډیا تجارت د پاکستان په خاوره دی تر اوسه پورې ولې جاری ساتلی دی اجازت نه ورکړی دی او زه پوښتنه کوم ته وایې چې ما ډېر ښه تقریر وکړو نو ستا د دې تقریر نه هلته کشمیریانو ته څه لیک ملا شو آیا 370 او 35 اے چې هغه هغې واپس اخیستې وه هغه بحال شوه 35 اے په نتیجه کې کشمیر کې انډیا کال کو ځمکه نه شوه اخیستې نوکری نه شوه کولې چې 35 اے ختمه شوله 300 کرونه باندې د دلی یو سوداګر راغلی دی اوس څنګه په سرینګر کې هوټل جوړی د کشمیر ځمکې اخلي په 300 کرون روپۍ باندې یو کس د دلی نه راپاسېدلی دی او په سرینګر کې اوس څنګه هوټل جوړی 370 او 35 اے ختم شو ستاره تقریر په نتیجه کې کیفیو ختم شو ستاره تقریر په نتیجه کې ماشاءالله ختم شو ستاره تقریر په نتیجه کې د بھارت خلاف د مزمت قرارداد پاس شو ستاره تقریر په نتیجه کې د هیومن رائټس وایلیشن ختم شو ستاره تقریر په نتیجه کې د کشمیر آزادۍ طرف ته څه پیشرفت شو زیرو امپیکټ دی دا تقریرونه باندې کشمیر نه آزادیږي مونږ حکومت ته وایو مونږ ته د کشمیر د ازادۍ روډ میپ راکې د کشمیر د ازادۍ روډ میپ جهاد فی سبیل الله ده او د جهاد فی سبیل الله لپاره اته لکه پاکستان آرمی مونږ ساتلی ده آرمی ده نیوی ده ایر فورس ده میزایل ده اسلحه ده حکومت په عام فورس ده پاکستان په دې باندې زموږ اعتماد دی زموږ آرمی بهترین آرمی ده زموږ نیوی زموږ ایر فورس بهترین فورسز دي مون سره سوفیسټیکیټډ ویپن موجود دي حکومت په د کشمیر د ازاده روډ میپ پر کوي او د کشمیر د ازاده روډ میپ تا دی چې حکومت په تر خراخ کی کې در تی پورې د یونایټیډ نیشن د سکیورټی کونسل د قراردادو مطابق استصواب رائے او رائټ اف سیلف ډیټرمینیشن کشمیریانو ته ملان نشه نظام د پاکستان فوج ته اډر ورکوم چې هغې مومنټ وکړي او د کشمیر د مسلمانانو د مرستې لپاره سرینګر کې ورته هیل شي او د جهاد فی سبیل الله اعلان وکړي وروڼو د دې نه کم په دې باندې د پاکستان اولس او د پاکستان قوم په هغې باندې به نه رضا کړي او دی وایي زه وایي که چېرې حالات خراب شو نو یې نه به زما په کنټرول کې او د ټرمپ په کنټرول کې وي دا ټرمپ ستا پلاری چرسه کې ځان سره یادوي پاکستان متحده کې دا خبره کوي او په پاکستان کې دا خبره کوي وی دنیا ته وایم که چېرې تاسو اکشن وانه غستو او حالات خراب شو نو وی ګوره بیا به نه زه کنټرول کولی شم او نه به ټرمپ کنټرول کولی شي وی ټرمپ په سالیسی کوي د ټرمپ سالیسی نه منو را د ټرمپ سالیسی نه منو ټرمپ قاتل دی رسول الله د امت وا ټرمپ قاتل دی رسول الله د امت وا هغه ټرمپ چې د مودی په پنجه باندې پنجه واچي او قهقهې لګوي هغه ټرمپ چې په ټیکساس کې مودی سره په یوځای باندې جلسه کوي او په جلسه کې وایي چې د اسلامي ټیروریزم خلاف په هندوستان او امریکا سن پسند ولاړي هغه ټرمپ چې په هغه جلسه کې چې 40,000 انډین پکې موجود وو د انډیا د وزیر اعظم په مخ کې وایي چې په وایټ هاوس کې به د هندوستان دومره دوست صدر نه راغلی لکه ټرمپ چې دی کوم چې ځان ته د مودی دوست وایي کوم چې ځان ته د انډیا دوست وایي
کم چوئی زمان اندو ہندوستان سر در طول نزیاد در مینہ را کم چی در مودی پر پنج پنج آچی او کہ کرے لگئی داغت سالے سے پیس سرات پانے نمالم ند امریکی سالے سی ند افریقی سالے سی رائٹ آف سیلف ڈیٹرمنیشن اس نے سواب رائے حقی خود ارادی ہے دا یونائٹڈ نیشن دا سیکیورٹی کونسل قرارداد دا دین علاوہ پل جو آپشن دا دا پاکستان انیس او دا پاکستان جوانان دا نمانی او منبر دے مزاحمت کو منبر دے مقابلہ کو رونم زا آخری خبر ادا کو کہ پتے وطن کے دزوانان و مسائل دی دزوانان و یوم سرت تعلیم دی 2,20,00,000 بچی دے وقت دے سکولوں نے بار دی زاو کمرانان تو این دے دے اخبرو تا چی وزا بدا گورنر ہاؤس تے یونیورسٹی جوڑو وزیر اعظم ہاؤس تے وزیر اعظم محلات نہ روزے 2,20,00,000 بچو دے پارا پاکستان کی سکول استاد و مکتب و کتاب بشترے دا دزوان حق دے من بدا حق زوان لیلو 10,00,000 زوانان ہر کال جوب مارکیٹ کی انٹری کلے 10,00,000 زوانان پاکستان کی دروزگار قابل کی گی اگشت زوانان انا دروزگار اخلے تعلیم و روزگار دزوان حق دے دا کت جاڑے و خان دے زوان لبے ورکے چنے ورکے من بستا پا گریوان کی لا سچو پا زور بیدرا دے زوان دے پارا انشاءاللہ رونو سپورٹس فیسیلٹی ایس کے اسم سپورٹس فیسیلٹی نشتے ہیں زمان زوان پا کندو کی پا خوالونو کی پا دریابونو کی پا دیرو کی نن سب اخبر سپورٹس او چه سپورٹس اکٹیویٹی نشتا نچا ٹوپک را آغستے رہے چا تماچا را آغستے رہا سوک چرس کی سوک پوڈرس کی سوک دا آئی نش آئیس نشکی او سوک دا بیہائی او دا جوارے پا مجلسوں کی لی زکا چی دا سپورٹس فیسیلٹی نشتے رہے گراؤنڈ او دا سپورٹس فیسیلٹی دا دا زوان حق دے دا زوان سر آواد تا کروا دا باور کے 76,00,000 زوانان دا ڈرگ ایڈکس تھی دا دا حکمرانان نا اہلی دا نا لائکی دا نن زما اتیا لکا زوانان دا قتلی گی دا دی اخلاق و کرار قتلی گی نشان فورن او دا جوار دا مجلسون دا بند کلیشی روان دیده پار با کوشش کر زستا اشتا دا خبر کم بدری کارا بکر یو کار بدا کر ہر ویلیج کونسل کی بہترین کابینہ جوڑا کے بہترین کابینہ ہر ویلیج کونسل کی کم از کم 15-20 روپنی کابینہ اور پاگا ویلیج کونسل کے ٹورنمنٹ کا ہے پاگا ویلیج کونسل کے سپاہی مہمات چلے ہوئے پاگا ویلیج کونسل کے مریضان عیادت کا ہے پاگا ویلیج کونسل کے نشو دے جوارے دے مجلسوں خلاف پیس کو ریزسٹنس کا ہے پاگا ویلیج کونسل کے زوانان دارا گنڈوئے اور دے اسلام اور دے پاکستان اور دے مصر حکمت دے پارے تیار ہے ہر ویلیج کونسل کے کم از کم 15-20 روپنی کابینہ اور دے ایکٹیویٹیز لسٹ آف ایکٹیویٹی داستا سو زلی صدر فاروق عبید اللہ سر موجود دے داغن آوالے اور داغن مطابق ایکٹیویٹی کون دوین سیز تنظیم سازے رہا پا سائبر فائٹرز 50,000 سائبر فائٹرز فیس بک ٹویٹرز ویٹس ایپ انسٹاگرام دا ہتھیار دے ہر زوان با سمارٹ فون علی اور ہر زوان با دا سوشل میڈیا قوت اور طاقت دا اسلام اور دا پاکستان دا خیگل دا پارا اور دا ترقی دا پارا استعمالی 50,000 سائبر فائٹرز بالخصوص پتی چے آئی یوت لوئر دیر کے ہر زوان جزا منگی وہ سائبر فائٹر ہی اور درین سیز عزیزان داری ظلم بنا برداشت کرے معاشرہ کے لیے ظلم دے داس تاسو قوت اور طاقت ہو جدل تاسو پا منڈا کے مظاہرہ اکڑلا پا جندور کے مظاہرہ اکڑلا دا ظلم خلاف دا پا دے چار صدق کے ہو ظلم شہو اور دا چے آئی یوت چار صدق خلق رہو وطن او مظاہرے ہو کہ سوشل میڈیا ہوا چھوڑا پڑھوں بیزل دا پاکستان پا تاریخ کے یو دیر طاقتور خاندان سے تعلق لرون کے مجرم قاتل دا لاس اخپونا تڑلو او دا جاسیب پوری تڑلو او دا کوالالمپور نے پی خور ایرپور مانی کس کو او دا چاسدی پی جیر کی وردن نکو دا دا جاریو قوت تے داستا سو طاقت تے ظلم خلاف پر آتا سے ظلم بنا برداشت کرے پروں دا ظلم خلاف پر ٹوپک نرائی دا ظلم خلاف پر ڈنڈل نرائی دا ظلم خلاف پر آواز اچھتو پیس پر پیسی اور ریزسٹنس جلسہ بکوے مارچ بکوے درنا بکوے مظاہرہ بکوے پلیکارڈ بوچھتوے بینری بوچھتوے نعرے پر لگوے پر سوشل میڈیا باندھے میں آواز اچھتوے کسوک را باندھے لاٹھی چارج کئی کسوک شیلنگ کئی کسوک تشدد کئی من بلا غیر مقابلہ کو پیس پر پیسی اور ریزسٹنس آواز اچھتول جنڈا اچھتول بینر اچھتول پلیکارڈ اچھتول پر سوشل میڈیا داغے خلاف
چهام چطور دازما لاردا دازما حکمت عملی دا دازما استراتژی دا کم ساتی تو سرمی زبد ظالم لاش بنی کن زبد مظلوم آواز جوڑے گم زبد آغد احساسات و جذبات و ترجمان جوڑے گم نت ظلم خلاف داجی مجاہد کن ددی دا پارا کوشش کن ازیدان دازم انکار دے ددی دا پارا زما درخواست تاستا جی پدی وانی با کوششو نکوے دا کافرے انشاءاللہ روان شوے آخر کے دو خبرے زدہ زبانان دا پارا خصوصاً دا میڈیا دا پارا پوردو کے کون موجودہ حکومت پاکستان کی تاریخ کی نااہل ترین اور نالائق ترین حکومت ہے. اس حکومت کی وجہ سے آج پاکستان کے اندر معیشت وہ آئی سی یو میں ہے, وینٹیلیٹر پہ ہے, حالت نظام میں ہے اور قریب المرگ ہے. مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے, بے روزگاری بڑھ رہی ہے, کارخانے بند ہو چکے ہیں, مارکیٹ بند ہو چکے ہیں اور لوگوں کے لیے اپنی زندگی اور جسم جان کا رشتہ برقرار رکھنا مشکل ہوتا جا رہا ہے. نااہل نالائق آئی ایم ایف مار کا غلامانہ معاشی پالیسیوں کی وجہ سے پاکستان کی معیشت کا کباڑا ہو چکا ہے. اس حکومت کے اندر احتساب احتساب نہیں ہے, انتقام ہے اور پولیٹیکل مینجمنٹ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے ایک ٹول کے طور پر احتساب کے ادارے کو استعمال کیا جا رہا ہے. بدترین پروٹوکول کلچر اس حکومت میں رائج ہے. وہ حکمران جو کہا کرتے تھے کہ میں سائیکل پر اپنے دفتر جایا کروں گا, وہ چنچی سے زیادہ بے دردی کے ساتھ قوم کے ہیلی کاپٹر کو استعمال کر رہا ہے, وہ بھی اس کے وزراء اعلیٰ اور اس کے گورنر بھی. کشمیر کے معاملے پر حکومت یو ٹرن لے چکی ہے. تقریروں سے اور ٹویٹ سے آگے بڑھ کر حکومت کی کوئی کارکردگی نہیں ہے. 62 دن ہو چکے ہیں, کشمیر کے اندر کرفیو ہے, کشمیر کے اندر ماشاء اللہ ہے, کشمیر کے اندر ہولوکاسٹ ہے, کشمیر کے اندر جنوسائڈ ہے, کشمیر کے اندر ایک ہیومن ٹریجڈی ہے. کشمیری پاکستان کی راہ تک رہے ہیں, پاکستانی حکمرانوں کا انتظار کر رہے ہیں, لیکن 62 دن سے ہمارا وزیر اعظم وہ تقریر اور ٹویٹ سے آگے بڑھ کر کوئی عملی اقدام نہیں کر رہا. کل وزیر اعظم نے جو بیان دیا ہے کہ جو لائن آف کنٹرول کی طرف مارچ کرتا ہے وہ انڈیا کے نریٹو کو سپورٹ کرتا ہے, وہ مودی کا دوست ہے. میں اس کی مذمت کرتا ہوں. 1948 میں لائن آف کنٹرول کی طرف مارچ کا حکم بابا قوم قائد اعظم نے دیا تھا اور اس حکم کے نتیجے میں آج آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان آزاد ہے. میں وزیر اعظم سے پوچھتا ہوں کشمیر کی آزادی کا روڈ میپ تقریر اور ٹویٹ سے آگے بڑھ کر کیا ہے, کشمیر کی آزادی کا منصوبہ کیا ہے. قوم پوچھنا چاہتی ہے 62 دن سے ہماری بہنیں, ہماری مائیں, ہماری بھائی, ہمارے مسلمان کلمہ گو بھائی وہ پاکستان کے لیے مر رہے ہیں, کٹ رہے ہیں, پاکستان کے انتظار میں ہیں. آپ کے پاس کشمیر کی آزادی کا روڈ میپ, کشمیر کی آزادی کا منصوبہ کیا ہے؟ قوم وہ روڈ میپ چاہتی ہے, قوم وہ منصوبہ چاہتی ہے. وہ منصوبہ اور روڈ میپ وہ ٹویٹ نہیں ہے, وہ تقریر نہیں ہے, وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں وزیر اعظم کہ یہ لائن آف کنٹرول کی طرف مارچ یہ پاکستانیت کا ثبوت ہے, یہ کشمیر سے محبت کا ثبوت ہے. ہم سب جماعت اسلامی اور جے آئی یوتھ لائن آف کنٹرول کی طرف مارچ کی حمایت کرتے ہیں اور ہم سب خود لائن آف کنٹرول کی طرف مارچ کریں گے اور کشمیر کی آزادی کے لیے حکمرانوں کے اوپر پریشر کو بلڈ اپ کریں گے. ہم کشمیر کا سودا نہیں ہونے دیں گے. ٹرمپ کی سالسی قبول نہیں ہے, امریکہ کی سالسی قبول نہیں ہے, افریقہ کی سالسی قبول نہیں ہے. رائٹ آف سیلف ڈیٹرمنیشن, پلیبسائٹ, یو این سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشن, اس کے علاوہ اور کوئی آپشن اور کوئی سالسی پاکستان کے نوجوان اور پاکستان کے عوام وہ قبول نہیں کریں گے. مودی ایک دہشت گرد ہے, ٹرمپ ایک دہشت گرد ہے. مودی اور ٹرمپ کا گٹھ جوڑ پاکستان کے خلاف ہے, مودی اور ٹرمپ کا گٹھ جوڑ کشمیر کے خلاف ہے, مودی اور ٹرمپ کا گٹھ جوڑ رسول اللہ کے امت کے خلاف ہے. اس گٹھ جوڑ کو توڑیں گے. مودی جو گجرات کا قصاب تھا, جو کشمیر کا قصاب ہے, اس کا علاج جہاد فی سبیل اللہ ہے. تقریر نہیں ہے,
ٹویٹ نہیں ہے. ہم حکمرانوں سے کہتے ہیں کشمیر کی آزادی کا روڈ میپ نہیں دیا, کشمیر کی آزادی کا منصوبہ نہیں دیا, تو ہم حکمرانوں کے ایوانوں کا گھیراؤ کریں گے. جو حکمران کشمیر سے غداری کرے گا اس کو نمونہ عبرت بنائیں گے. پاکستانی قوم کا مطالبہ ہے کشمیر کی آزادی کا روڈ میپ دیا جائے, کشمیر کی آزادی کا منصوبہ دیا جائے, انڈیا کے سامنے لکیر کھینچی جائے اور عالمی برادری کو متنبہ کیا جائے کہ اگر یو این سیکیورٹی کونسل کے مطابق اس مسئلے کو حل نہیں کیا گیا تو پاکستان آرمی کو مومنٹ کو آرڈر جاری کیا جائے گا اور کشمیر کی آزادی کے لیے جہاد فی سبیل اللہ کا اعلان کیا جائے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.